ډېر خپه دی خو لیلا په غریبۍ کې یم ډېر په بېوسۍ کې یم ته چې کله تلې تا خو ویل چې زه به زه راشم زه به په اختر راشم ډېره مې یادېږي خپل وطن خو لا تیار نه یم زه لا په روزګار نه یم څومره مزدوري به کوي څومره فقر مو به یې پروت په سرو لمبو به یې سوچې مې قسمت وي تر هغې به زه مزدور یمه څو به زه مجبور یمه دغه مجبوري زموږ غریبو سره تل به وي تا پاستا ځل به وي خدای به یې کړي خلاصې زه به ډېره نوکري وکړم زه به مزدوري وکړم مکړه جړاګانې خوشحالۍ او خنداګانې کړه ماته دعاګانې کړه څو پورې جانان تا مینت سارې مني بنا کلي ته راځي بنا ما سره ملګري پښتانه ټول پنجابیان دي ټول مسافران دي خپل وطن پرېښې دي راغلي سپېلني خلک ستا شانې بني خلک ګرانه د لیلا خو ډېره ګیر په غریبۍ کې یم ډېر په بېوسۍ کې یم ګورم تصویرونو ته د شپې ورځې جړېږمه ورځ په ورځ زیړېږمه ګل اوسې خوشحاله زما ژوند زما لیلا یې ته زما دنیا یې ژاړم ځان له ناسم چې رایا دغه وختونه شي ستا شینکي خالونه شي خپل وطن دې هېر دي هلته ژوند د غلامۍ به وي ورځې د ګرمۍ به وي خپل وطن مې یاد شي خو کور کلي کې خرچې لګي اوس ډېرې پیسې لګي خپل وطن ته راشه هره ګرانه به اسانه شي خدای به مهربان شي درې کاله به یم لا په ما پردي قرضونه دي نور هم ډېر غمونه دي زه دې هېر کړې یم همدا خړې کوڅې یاره تا خپلې حجرې یاره تا سره مې مینه ده هم ستا مې محبت کړې ما په حقیقت کړې سره مې مینه ده هم ستا مې محبت کړې ما په حقیقت کړې زړه مې راته وایي چې ښایسته اشنا بیمار به وي غم کې راایسار به وي کله چې بیمار شم افسوس وکړم په مور پسې زه په کلي کور پسې دومره بس پکار ده چې دا ژوند پې ښه تېرېږي کلي کور پې کېږي دلته کې راځي چې دلته ښې ډېرې پیسې واخلي کلي کې بنګلې واخلي هسې به پردي وطن کې تېره په ځواني کې ته ځان به تاوان کې ته نور نه حساب